Pashto bashi. Terani ka kaji? Ha bashi. Pashto bashi. Sumro ne ushu. De sara ba do ishu ne burashi. Nazir da mazuran da peso suvela. Bashi hui warbakam bolan. Kaka ji na sanga war khada da. Salur pinzam miyashte ushwe de mazduran peisi ne di war kadi. Mazduran ba kar preek di. بچے سخور پس لاڑ ماتے وی ور بک خوشا خیر دی اغا اختر بو پس بیا و کا بچی خام خاور پس سو کلے گا دل تے چا پکور کی رن سنان دی چا کور کی دروٹے درک نہ لگی پتی ہو کی سی دی جی شو بچی تے کار کوا زل پرے مزدوراں باندھی چکر وں
ټول زخمی شو نظر سے منگلہ تنخواہگانی نہ راکی نو منگ تک کار نہ کو بریک دا پیشو بڑھانگا بریک دا تخوار اخلو خواری خبری چی دا پیسی زدی مزدوران لور کم نو ترہ تا ہوایا چی سب دایاشی پس کم پس آلشا او غلی دا میر دم راولا مخی من پی دا دی مزدوران پیسی روز ولی دی آوز بیم پی والی دو خدایا پاک رحم را باندې وکړه ما سره په حساب کې کمی راځي او دلته اونیم کمی دي تا به سکی
منشی کاکا منشی کاکا ولی هٹلر بچی وی دلتا پکلار ناستے اول تا مزدورانو ہڑتال کرے دے مزدورانو ہڑتال کو یا اللہ خیر زے چیزو بچی راز تنخواہ غم دے سر نشتا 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 تنخواہ غم دے س
دے مزدورانو حساب کتاب وکا خیال دی دے خستا تا دا خوا خبر شوا وای چی اندخ پلوٹاو خطو نو وای چی ما کشمیر لیدو ما خو کشمیر ندلی دلے سبتا تا نن دورا پورا خیم بولے گا بچی حضر بچی خوصا بلا قدر مجد دکی سیم کن بچی زن حضر سر خبر بلا بولے گا بچی ناظر صاحب ما تا پتا دا چو مشر بی بی ہر میاش زمان تنخواگانی را لیگی او تا پیزان غلی کے ورک دے مزدورانو لکھ پلی تنخواگانی اسی نا چیز دا مجبوری نا خار تا مشر بی بی لیلان شو کو خار تا زیو کنو خار تا ما سر پیزی میزی نشتا گورا ناظر صاحب زستا پا ټول ناجیز کارونو باندې زکه پر دی اچو چې زمونږ د نه کانډې فخر او کافی دا کار بند کنا نو استاد وجه نه به د دې ټول خلکو دا رزق بچ ګور حاضر سي دې له تنخواګانې ورکړه پټې غریبان زمون شي ستا په خپل بوله دا تنخواګانې ورکم خو یو خبره مې واوره منشي او منشي اوسه حوالا حسنك ایسا بچی رازا حالا ارگولا راشه بفورا راشه رازای رازای منشی کاکا تو بیمه پا خوده بشی و پتا بشی اول تنخواه مال را که اتوار لبی واده ده بیادی سر حساب کتاب کوا خوده لوا لوا بچی دادی که ترسیم کتلا جم دیوی خدا باقی ځان سره کې خو چې ستا د مور ډیر لوی ارمان چې دا غېدې په واده دی ډیر شان شو کڅ بابا ما ته کومه مور کیسه کولی کنه
وه چې تا ته به د مور هره شپه د شهزاده کیسې کوله. تاسې به تر څو د شهزاده کیسې نه وه اورېدلې. تاله به خوب نه درته بچي. د شهزاده کیسې de pato morto e reto. Mas, como o Halak de Larche, ri pian na Raziach. Ri خان چې دا دور وځي کار وکړو کنه نو ان شاء الله اته پیری به تیار شي. شي کاکا یز له دا کار ډېر سلو نه دي. شو هم کشر خان زمونږ ټول یې ری پسې بلکې سخو پکې ماتې شوې. دا خواران خو په لاس کار کوي. اره مونږ شي کاکا دا روغ ودرې سره چالو کوم زه ټکو را لګم تاسو بیا لور. کشر خان السلام علیکم. سلام څنګه استا څنګه خیم خان جی خیم وا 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 وای شو ما وی جوړ کشر خان زما امانت تر نه شو استا ته ما نه سو واړی او زبې نه راوړم دا واخته بنگڑی چې خسته په بنگړو سکی کشر خان زنده باد خسته دا بنگڑی نه چاله راوړی دي دامه تاله راوړی دي او سپیشل مې د خان نه راوختی دي په کشر خان باندې تریش چاله دا بنگڑی دې مال راوړی دي بالکل مې تاله راوړی دي زماز روخ غواړي چې دنیا هر خوشاله زتا ده وې دا بنگڑی وزتا لا په لاسو کې اچو هستا څنګه کاری زما په لیجو کې بنگڑی
د حسن د جلبو ستی کړه دی امبی ور لمبو دومره زور د ستا د حسن د جلبو ستی کړه دی امبی ور لمبو سر په ځوان د سر لمبا د خیال کوا زمون نه وی یارانه د خیال کوا زمون نه وی یارانه د خیال کوا پیغله مثال د سپومه او سپومه ته هر څو او بابا زه خو خستله پورا بچي ما په دې کلی کې ډیر د حیا عزت وخت تیر کړی دي اسې نشي د دې کلی خلک سبا زما د عزت ته صادر تار تار ګوره بچي تو پیغله کوشش کوه چې زیات وخت ستا په کور کې ته کور کې اوسه بچي زه لاړه شه بچي زه کور ته تا کور رو دزی خواه؟ خواه؟
زما لارا دی ولی وګونی بلا اخو ش زما لارینا چې زما بس بس نور صبر رانه نکیږي خدای راستي ستاد زبانې ته چې ګورم نور را باندې بلیږي اور چې اور در باندې بلیږي نو دې یک سنت او دانګا او بدانګم ولی بونه دانګم خو چې تا یو سړی د خانانو بنګلې ته بوزم تاسو چې کله لندن کې وې نو مشر بي بي زه په دې خلکو نظر کړم او زه د دې خلکو خیال ساتم او حساب کتاب یې ساتم اخو ټیپ دا مګه جګړم بس خبره ده خان جی دا نظر د کلی عزت ته ډېر سپک ګوري اصل کې خان جی دا غلی دي ما مونږ چې د غلا نه مني کو نو هغه را پسې دا بد مشکو ډېر ولېګو خان جی دا دروغ دي اخو ټیپ دا مونږ چې څوک دي خان جی
خاموشي زيما. السلام عليكم حاجي. وعليكم السلام. حتى منشي كاكي. جي. منشي كاكا. دا نظر وي چې تاسو غلا کوي. نه خان جی. موږ پلار بني کې ستاسو خدمت کړی دی. خو غلا هم نه ده کړی. دا پته خو به نه ولګي چې دې صاحب کتاب وګورم. کتابونه راوړی او بنګلې ته راشي چې څنګه ستاسو حکم کړم. میاشتې د اتم تاریخ پورې په دې کې اته سړی پر کم دي او دې ځای کې خو ډېر زیات فرق دی. داسې راته ښکاري چې دا ټوله غلوم تاسو کې ده. مشر خان چې سم به یې ووایم خو زما د فرښتې غوندې کې کاکا باندې د غلا الزام مه لګوه. شعر ظاهر ګوري حساب کتاب ستاسو وړاندې پروت دی او بل دا خو د منچي کاکا د خپل لاس لیکلي دي. خان خپل لاس او خپل غلا خو نه لیکي که نه د دې ټولو غلاګانو ذمواري د دې ناظر ده. وګوره مشر خان ته وګوره د دوی په خبره پورې یقین ونه کوي. تا ما غوندې کې شریف انسان باندې الزام لګوي. دا تره مانه نه دي. دا یو بل سره مېلاو دي. بس بس ناظره زه په هر څه پوهېږم. اجازه تا پولیس راغوښتي دي. او لالا انسپکټر صاحب را روان دی. انسپکټر صاحب ته ووایه چې دا دواړه بوزي او د هغې پورې به نه را پرېږدي چې دا کې مې پوره تمانې وي. شهزاده زما د خوبونو شهزاده او زه
زستا شہزاد کے ہوں Thank you.
بشر خان دلتا دے او تب بیام دا سی کارو نکے برے دا بم بشر خان اندوانو مال پا بامبرانو علال دے او دا مال دا بمونگ خو بطوا اے سیت کارا کده لستونی مارا خش رو چه پت در تو دنگه ده مشر خان زما پلیر نکستا سونه زران پاتی شوی دی ستاسو پده مال که گوره زما میزشتا لار نیکه بده خپلی سوری خونن بزستا یا اندامی سیسی کم Thank you.
شہزادی سو گوری ستا پستر کو کی خپل شہزادہ لٹو تو ما تا شہزادہ ولی وی خود تا ما تا شہزادی ولی نو سو پستا پا دی خبر رو بوئی نشو کی تا سوی شہزادہ شہزادی زم نو بوئی کی تا زمان پا خبر رو ولی نو بوئی خوب خیر بوئی بچی ¡Mahalo! ¡Okra hamla! ¡Janana!
ډیر نا وخت شو شهزاده. بابا به مې کور کې انتظار کوي. زه بس ځم. پلاسو کې شرنګار گئی او د شپې د بنګلو شرنګار تر لری لری پورې ځي. داسې نه چې زه کور ته لاړه شم او بابا مې د دې بنګلو شرنګار باندې راپانه شي. ښه ده شهزاده، زه دنه لاړم. بابا راشی خان راغلی دی ډیر بدل شي. نه نه خیستا، داسې څه خبره نه ده. زه هم اکا شهزاد کې یم. شهزادګۍ زر راځې بیا. Yeah.
چاگر رو خواه لگتی موری جنین بیره خیستانا زمان یقین داری جستا سوڑی رو زیده خو خوشی موری بستا سودا خبر بریده تو سیاریو که سبا بخا مخا تاس مازر گلی درده ناظر صاحب ما دام اوریدلی دی چې مورې د زوی د خفګان د لاسه په هسپتال کې پرته ده زه خو یم چې دا مورې مړ شي او دا زوی ورپسې د خفګان مړ شي چې د دې ټول ځنګل مالک څه شم ستا د خوشحالولو دپاره ما څه څه ونه کړم او ته یې چې خفه بابا زه یو خبره وکړم بچی بابا داسې نه شي کېدی چې څه طریقې باندې دا وعده ایسار شي ته څه وایې بچی بابا زه تاسو څنګه پوهېږم خفه پوه شوم زه د پلار خود پرېښودل نه غواړم ګوره بچی هره لور چې ده کنه یو نه ورځ د پلار د کور بیا بچی چې ته څه بل کلي ته خو نه ځې هغه مخامخ ستا کور دی او دا ستا د پلار کور دی ای لیوه دی چې زما بچی خلک چاړي زما بچی مکلی تو سم خپه او خان دا خوشاله گا زمون دا زړه ارمانونه پوره شو زمون دا مرادونه پوره شو زمون دا خوبونه پوره شو اوس په ډیر زر زمون غمینې دنیا ودان شي ستاد مینې دنیا خو په ودان شي خدا بلچا د مینې دنیا آغا پا ورانش مرده چا پروا مکوا زما پچاسه آو که سوک مریو کرغی ستا پسا که دمینی دنیا گیر چا ورانی ستا پسا زا
زستا په خبرو باندې بالکل نه پويګم چې تسوي زه خو صرف په دې پويګم چې زمون غوړ واده دي زمون غوړ واده دي زمون غوړ واده دي يې بلې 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 زمون واده دي زمون واده دي ستاد مخ په تماشا مستر گسي شوي مستر گسری شوی ستا پا عشق پا مانم دا شرابی لگی دا ہائے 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 نیم شرابی ہائے نیم شرابی زنیم شرابی نیم شرابی زنیم شرابی او نیم شرابی ستا پا مینہ کی نزار رنا پردیشو ulach di khada sirgi dilindi baad khashi zamin khada ulach di khada ulach di khada stat mahfaz tanno namade kam au namade kam stat mahfaz tanno namade kam au namade kam سریو لگی دا ہائے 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 نیم شرابی زنیم شرابی او نیم شرابی نیم شرابی زنیم شرابی او نیم شرابی اسمی پیرو کلا سواہ چی باد موڑی ستا دا مخ پتن یما منی دسا تکڑا مار آگلی پیرو اسمی پیرو کلا سواہ چی باد موڑی ستا دا مخ پتن یما لارا لالا لارا لالا پختنو ستر گدز پزان مین کم پزان مین کم تاتا گور معاشنا پڑی رمینا تاتا گور معاشنا پڑی شید خاص بھی پزڑگی لگی دا ہائے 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 نیم شرابی او نیم شرابی اس نیم شرابی نیم شرابی اس نیم شرابی او نیم شرابی تاپا مینا کی نزار رنا پردیشو ہائے ہائے
السلام عليكم. خیستہ بچی، بس لگ انتظار ہو کے مولانا سے بنا رہا ہوں. مولانا صاحب ہاں جی نا وقت کی گی زخو ہم بسم اللہ کے سیدھا نکاح شروع ہوگی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب رکے مولانا صاحب تم میں دادی سے پارا کرے خیستہ بچے تاکم وقتی دا خبری کولو خبری خودے نکانے پسم کی دیش اندہ حسائی وقت دے خبری کولو اس کو بتا زمان شرطو نہ منے خو نکانے پس نکانے پس بتا زمان شرطو نہ چرتا منے شرطو نہ درس شرطو نہ بچے زمان استامینس کی سو شرطو نہ شرطونا خوشتا کنا کاکا اولنے شرط پورا پنز تولے کالے برا تکے پنز تولے کالے دا خو دا خو لائے سم ندے بز آج کی صرف کالے نی تاج آو کاکا تاج دیش جوڑے زامے دکور دا ضرورت ٹول سامان برا تکے دیش جوڑے ټول سامان تاسو به خسته بچی او کاکا خوشل مرلیز مکا او چې په کوم کور کې ته اوسېږې د هغې کاغذونه به هم زما په نوم کې ګنې دا جنج به واپس لاړ شي خسته بچی تا ته څه وې زما لاسو ډېر خالي دي دستالا سنا خالی دی زمالا سنا کم ڈک دی کتا زمان شرکنو نمانل دا جنگ بدی زنا واپس لڑشی سوچ مکوا کاکا فیصلہ کوا فیصلہ پیدا کری خلقو تانا دان دی تانا دان دی تیسا ز
زما په شان خوشاله د خسته خسته کې د خلکو د لفظه لفظه ټول عمر رسوا کېږي ټول عمر رسوا کېږي ملکه ما دې کړې ټول عمر رسوا رسوا د غم نشل کاله مخکې په لار کې پروت یو کاڼی مال اوچت کړ شل کال خواری میں پہ امید راشو ماوی دے دی کہانی نبا ہیرہ جوڑا شی او تا ہیرہ با زدخ پلی لون دا سر ہاتا آج کے لگو او مانا دائر شیوی ہو ایم دا کت کہانی نبا کہانی نجوڑے گی ہرن چوڑی کی کاش جہاں وقت ماں دے کانی لگ پیدا نوس لتا ورکا کر تغر نو چتا دا غیرت ودا پت شمدا تلو خور نئی سب تا پارا خلق بخبو کی لوڑی کی زستا پہ عزت بانے سکوم کا داٹو پہ دمال حال مجھے سرو سپن نہ ڈکا کا نستا لو ڈولے بہ چتشی میری ناشتہ ہی دیتا پکور کی تو منت کے دن اوخر خپل لوٹ پہ مرے گلے لور کا کوئی مشکا کا ماستا عزت بارہ کری کنن
داشتن جواب باست نویتی ری نکری خلق و بابا ستا بختور کرده ونیم ستا دی ازت و زمان دی منی جنازه خوو اتا کاکا جی خوست میکی نی نو ورشا ورشا و گورا چه شازاد که پکور کشتا و کنیشتا السلام علیکم وعلیکم السلام خان جی یو جینے راغلے دا جینے آو جی سوک دا وہی چیزا دا کلی نراغلے مو شہزادہ سر ملاوے گا شہزادہ سر آو جی
سلیوانه بنده ده تا ورده سو وی ما و تا دیرو ویدی چه شازاده دلتا نیشتا واقعی وی چیزه با سر خام خاملاویگم خواه خواه تا قدن نبوزا کی نوا روطه بیو خورو بیدر تزوی خجی دیر خلجی راز شہزادہ براشی راز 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 کینا سما کا شہزادہ کو کل راز شہزادہ براشی تو کینا نور میں پدی کلی کی زڑا نہ لگی آخر بولے یار ہٹلرا دا شہزاد کے مینا تو بڑی کوالی نوالا ترو سپور ہے ماخ پل زڑا کی ساتھ دلی دے زنگل یو یو ہونا ہو دی کلی یو یو لارا سما دی مینی کوا دا اوز اس دا کائنات ما پورے خندا کئی زما مینی پورے خان دی گورا کنا ہٹلر دا اوبو پزے میں وینی دا زر پرکلی چی موسم دا سپرلی را ہو باغ دا بلشو ما تا پتا داشنا چیستا پا زر ستیری دی ستا زر سرا زما زر ہم جاڑی خوز سو سوکم اشنا سوکم اشنا سوکم شهزادگی سر اخبار می نوشن اخو بچه رو خبر نوری
یہ سارا پر ملو شو بولی شہزادی سو چلو شو شہزادا تمرا بدرنگ مخ اس مخ نہ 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 نہیں جانو رکی زدا کے سر نشم ملا گیا داگے پخی پونے کی کم شہزادا نہیں دا نہیں ما نہیں ما ولی نہیں دادا تو داگے کو بولی شہزادا ہے Oh,
نرے د غم باران دے جدارا نہ جانان دے نرے د غم باران دے جدارا نہ جانان دے موسم د بہار نو دے راغلے پہ خزان دے مینہ مینہ نشتا مینہ مینہ پخوانے وا اس مینہ مینہ نشتا مینہ مینہ پخوانے وا اس مینہ دا دولت دا بی دولت آلے بنے دا دولت چی در سروی نو غلام دے ٹول جہان دے دولت چی در سروی نو غلام دے ٹول جہان دے موسم دا بہار نو دے راغلے پہ خزان دے نوری دنیا پچھان زما دا مخ نہ نفرت بولے نہ کرے بولے ستا نظر نہ لگی ستا ستر کی نشتا ستا ستر کی نشتا ستا ستر کی نشتا Thank you.
السلام علیکم سیبا. وعلیکم السلام. جی سم مسئلہ دا خیر خودے سیبا مونگا دا کلی نرا غلیو مونگتا بدلتا چرتا کار میں لاؤشی زمان بارگین نے پڑے کے کار کوے پٹ لرا دا بارگین پکی کم اپلا دا خودے خبر سکار برا باندے کئی سیب سکار بکو مونگا یرے گے ما زمان پڑے بارگین کی با گاڑی وینزے شہزادگی زمار پار پزان ډیر سخت تیرا کړه زوم د شہزادگی کوو مون خپل کو خپل بکم د شہزادگی کوو مون شہزادا ته چپ پولی چپ خو زکم شہزادگی کتاب ته مې وګی خې نن بته وی او زه بیا اورم زه تا پسې راغلی یم شهزاده ته به ما سره کلی ته ځې او زما بابا سره او شهزادګۍ زه به خامخا تا سره کلي ته ځم خو نه شهزاده زه کلي ته نه شم تللی ولې شهزادګۍ ولې چې ستا دپاره ما ټوله دنیا پرېښوده
شهزاده نکاح بشپا خپل کلی نه ستا دپاره راوتښتېدم. زه به خپل بابا ته مخامخ څنګه ځم؟ هغه به مړ شي خو ما به قبوله نه کړي. ما به قبوله نه کړي. ما به قبوله نه کړي. کشر خان د کلی ځمکه را باندې تنګه شوه، نو ما سوچ وکړو چې ښار ته راشم. نه ښایسته، زه چې په دې ښار کې یم دا کار به ته نه کړې. زه چې ځو. خو خان چېرته؟ زه چې ځو. راځه وړوکیا. تپو چې کا کایزن پا
ټپر پاتې دی.
سره مینا کړه ما سره جنگ کړه ما سره مینا کړه ما سره جنگ کړه چا چې وجلې يم هغورا باندې نن کړه دې را باندې نن کړه دې علما سره مینا کړه ما سرے جھنکڑے
خانم دا پټی مال یو خاص مقصد د پاره کړی دا خسته زموږ مزدور دی او دا شهزادګۍ د مونچي کاکا لور ده زما زړه غواړي چې د دې نه واده زموږ په دې بنګله کې وشي زه دې اعلان کوم چې ټیک د نن نه یو هفته پس به د دې زما په دې بنګله کې وادي Excuse me.
تخیستا نماز خبر کولا خان بریگا چه اس کا بنا وقت بے وقت روانی Está.